اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم عدنان او تاسو ټول ته خوش آمدید وایم زموږ په نوې پروګرام کې چې کوم د مایکروسافټ افیس څنګه تاسو ته پته ده چې زموږ چې کوم د چینل مقصد دی چې داسې ویډیوز موږ جوړ کړو چې تاسو ته کوم د مایکروسافټ افیس چې کوم بیسیک سافټویرز دي تاسو ته بیسیک نالج وشي او تاسو خپل په افیس یوز کې یا مطلب د سکول په یوز کې یا د کالج په یوز کې یونیورسيټي په یوز کې تاسو هغه راولئ. نن سٹارټ الو د مایکروسافټ افیس لومبي پروګرام چې کوم دی هغه مایکروسافټ ورډ دې ته ویل کېږي ایم ایس ورډ مو ته ویل کېږي. مایکروسافټ مطلب ایم ایس او دغه ورډ سره یو ځای شي مایکروسافټ ورډ شي. ٹھیک شو. دې چې کوم ایگزیکیوټیبل نیم دی نو هغه دی وین ورډ. ایگزیکیوټیبل نیم مراد دا چې کوم تاسو پرن کې ورکوي. ایگزیکیوټیبل نیم دی وین ورډ. دی وین ورډ کې بس سپیس نه وي وین او ورډ به وي. فار ایگزامپل تاسو ډبلیو او آر ولو نو دا به کولو شي رن دغه تاسو ورکه وین ورډ او انټر وکړئ تاسو ته دا مایکروسافټ افیس ورډ چې کوم دی دا به کولو شي ایم ایس ورډ مو ته ویل کېږي. خجی بل دې چې کوم فایل ټایپ دی مطلب تاسو د دې فایل سرچ کوئ یا تاسو تاسو کې اکثر ام سی کیوز کې راځي ان ټي اس والے کې چې د ایم ایس ورډ چې کوم فایل ټایپ نه غسر نه غدي ډي او سی تاسو سرچ کوئ پرن کې تاسو ورکول شي چې static ډاټ ډي او سی چې څومره ډاکومېنټس فایل وي تاسو نه تاسو سره اوپن کیږي. ډاټ ډي او سی باندې دا چې کوم تاسو سرچ کې دي کوشتنه دا ځکه نه اوپن کیږي چې کله به کی بیا اوپن کیږي. نو فایل ټایپ دی ډي او سی. ولومبي فرست اف all خبرو کو دا هورته غشوي د دې چې کوم انټیګریټډ ډیولپمنٹ انوایرنمنت ته مطلب آی ډي ای چې دا سره جوړ دی او د کې کم آپشنز دي. ولومبي په کې راځي ټایټل بار. دا ولومبي چې تاسو ته کوم بار کاری دی ویل کېږي ټایټل بار. ټایټل بار ٹھیک شو. دا چې کوم دی د ټایټل بار. ټایټل بار باندې سی ټایټل بار کې د ډاکومېنټ نیم وي. ٹھیک شو. مطلب چې تاسو په کوم نوم باندې سیو کړئ څنګه چې بار لیکل شوی ډاکومېنټ 1 دا سیو شوی نه ځکه ډاکومېنټ 1 راځي او دا پروګرام نوم وي مایکروسافټ ورډ لیکل شوی دی مطلب دا ایم ایس ورډ دی. کله ته ایکسل ویندا او مایکروسافټ ایکسل یو چې کله تاسو پاور پوینټ کلاوي دلته پاور پوینټ راځي. بیا په ټایټل بار کې دی خو سایډ ته دی کیپشن بٹن. دته کیپشن بٹن ویل کی کیپشن بٹن کې لومبي دی مینیمایز دا چې کوم دی تاسو د کله موزه کوي دی ته مینیمایز راځي بس دی ریسټور ډاون او دی کلوز بٹن دا درېونه بٹن ته ویل کی کیپشن بٹن او دی ګډ کې چې کوم دی ته ویل کی افیس بٹن. دا د افیس بٹن کې دا دی دا بیا رسو کمانډ بای کمانډ کو نیو سیو ایز پرنٹ پریپیر دا ټول په نمبر کو افیس بٹن او پسې چې کوم دا بار دی ویل کی مینیو بار چې دی کې دا مینیوز دي چې مطلب تاسو سس یوز کوئ تاسو سره آپشنز راځي. فار ایگزامپل دا مینیو بار دی مینیو بار کې لومبي دی دا ہوم دی دا انسرټ دی د ځان لته هر یو ته ټیب ویل کی چې مطلب دا ہوم ټیب دی دا انسرټ ټیب دی دا میلینګ ټیب دی دا ریویو دی او دا ویو دی. ٹھیک شو جی. دا بیا په نمبر کو هر یو ټیب نه پس بیا دی کې خپل لغی ریبن وی دی کې دا هر یو د ریبن ویل کی دا کوم چې دا ریبن دی ټول. ٹھیک شو. دا ہوم ریبن دی دا انسرټ دی دا پیج لیاوټ دی دا ریفرنس دی دا میلینګ دی ریویو او بیا ویو او پسې بیا راځي دا ډاکومېنټس کې ایم ایس ورډ کې پیجز وي څنګه چې ایکسل کې شیټس وي پاور پوینټ کې سلایډز وي کې دا پیجز وي. ٹھیک شو. دا لاندې چې کوم دی دا سټیټس بار ویل کېږي. سټیټس بار باندې تاسو شو کې چې تاسو په کوم سټیټس مطلب کوم هغه کې تاسو ولاړې دی یو لیکل شي پیج 1 اف 1 فار ایگزامپل تاسو دغه پیجز ډیر وي. ٹھیک شو. دا پیج 5 of 5 مطلب چې تاسو 5 پیج کې ولاړی او ټوټل 5 پیجز دي. تاسو لومبي پیج ته راځئ نو چې کله دلته کلیک کې دلته ودرېږئ کرسر سره دلته به وي پیج 1 of 5 ورډز دی 27 دا ټول ورډز چې کوم دي دا 27 دي او لینګویج چې کوم دی هغه انګلیش یونایټډ سټیټس دی. بیا د خو دې سایډ ته پکې دی کې دی بیا ویوز دي دا بیا په نمبر کو او دا چې کوم دی دا زوم بار دی چې تاسو دا زوم کول شي او دا تاسو زوم ان او دا زوم آوټ دی چې کوم نارمل زومینګ دی هغه دی 100%. د ایم سی کیوز کې راځي چې 100 زومینګ نارمل چې کوم دی هغه سره د ایم ایس ورډ یا د ایکسل دی پاور پوینټ. بیا چې دې ویل کی لاندې د کوم سایډ ته کوم د سکرول بار ویل کی په سکرول بار په مدد باندې تاسو دا پیج چې کوم دی تاسو اپ یا ډاون کولی شئ. پیج 1 نه پیج 2 ته دا تاسو ویل کی تاسو پیج 1 کې ولاړئ کو پیج 2 او پیج 3 د سکرول بار ویل کی. دلته بیا دغه رولر هم راځي. دا رولر دی دا اکثر بره مینیو کې دا اوپن کیږي د رولر ویل کی تاسو مطلب دا 1 2 3 4 5 دا رولر دی څنګه تاسو ایڈجسټمنټ کول غواړئ هغه کې ایڈجسټمنټ کیږي.
دا خو شو د مطلب بریف انټروډکشن چې دا سره پاره یوز کیږي زیاتره ډاکومنټیشن د پاره یوز کیږي یا افیس ورک د پاره یوز کیږي مطلب څومره ریټن کار دی دغه د پاره یوز کیږي بوکس لیکل کیږي پکې ډېر پکې هر څه کیږي نورم پکې بیا کیږي هر څه ٹھیک شو نو ان شاء الله سٹارټ په نیکسٹ ویډیو کې لو نو تاسو بیا د سٹارټ د پاره یا کمانډ بای کمانډ د پاره بیا بل ویډیو او ضرور وګورئ نو کې ان شاء الله سٹارټ الو په نمبر به هر یو کمانډ د افیس په پوره کو الله حافظ